أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. د سورة الممتحنة دوما حصہ شروع کی تر آخر پوری پدی اولنی آیات کی ذکر د امور ضرورو دی اور پدی کی دننا یو قسمہ اشارت ہوں دی. ذکر د امور ضروریو خلاصہ دادا چتاسو بائیکار ہو گئی بالکل مختوار اور چی اللہ با استاسو اخبلوان اغب استاسو دوستان دور کی پتوفیق دا ایمان سارا اور یقیناً اللہ قادر دے اللہ تصور گران نبی نوسا قائم دی ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عسى الله قريبا چی اللہ ان یجعل چی ابعگر زی بینکم فمید استانسو و بین الذین او فمید دا آغ انکسانو آدئیتم چی دشمنی کوئی تاسو منہم داوی سارا مودع دوسری فسبب مودع دوسری فتوفیق دا ایمان سارا تخبروان دی اللہ باقول ایمان توفیق ورگی بیاستا مرگی شو تا خالد اللہ حکم تغار کیا اللہ تسگران نہیں تو اس کو یرا سو کبا اخپل ولی میں دا گور میں دے افلان کے دے افلان کے دے اللہ وزن جسوے ماغے کا وقت کیا لا تتخذوا عدو وعدو ایت خالی دمرا قدر کارو کار باقی اللہ چستا کم اخپلوان دی کنا اقارب وغیرہ اغویلب اللہ توفیق دا ایمان ورکی اور جی توفیق دا ایمان ورکو مسلمانان فلو سا دوستان دی نو پدی لحاظ را خوش خبری پر جملہ بشارت چھوڑ دوئی نوزک آئیت دے ہوئی واللہ آؤں داوز یو سوال جواب دی یرا سنگا عدب سنگا کی دی نو داغی جواب واللہ آؤں قدیرا اللہ قدرت والا دے واللہ آؤں غفور الرحیم اللہ بخن کے محروبانا دے لا ینہاکم اللہ عن الذین اس پر دو آیتوں کی تقسیم دا کفار و غدل ہوتا یو آغا ڈالا دا چاگا معاہدین دی ساور سا عہد و پیمان شوی نو لا ینہاکم اللہ آیات نمبر 8 کی دا ہوئی تذکرہ دا آدھا ہوئی سرا خیگرہ وغیرہ کوپا امور دنیاویوں کی اور بین آغا دی چاگتا محاربین میں دیکھی نو پا آیات نمبر 9 کی ایدہ ہوئی حکم راوان دی نو قرآن ہوئی لا ینہاکم اللہ نمنک انتاسو اللہ عن الذین دا دوستی دا آغا کسانونا لم یقاتلوکم چی جنگ انتاسو سارا فی الدین و بارا دا دین استاسو کی
یا داسې ووایا لا ينهاكم الله نمن کوي تاسو الله عن الذين د دوستۍ د هغه چانا لم يقاتلوكم چې جنگي نه دي کړ تاسو سره فی الدین په بارا د دین تاسو ولم يخرجوكم او نه اخکل ای تاسو من دیارکم د کورون تاسو نه د سجن کړل انې د کورونو نو کړی نو سره نه منا کوي انت برهم دا چې دا بدل دی د چانا د عن الذین د چانا بدل دی د عن الذین نو مانو کا انت برهم چې تاسو دوی سره خېګړه او کوي چې تاسو دوی سره خېګړه او څنګه خېګړه وتقسطو دا واو راول واو تفسیریه دي داغه وضاحت دي وتقسطو الیهم او تاسو دیتا حق ورکړئ انصاف سره چې کوم حق دی هغه انصاف ورکوه دیتا د دوی حق په انصاف ورکوه ان الله یقینا الله کریم يحب المقسطین من اقید انصاف کوونکو سره انصاف والو سره الله ملي ورپسې آیات نمبر 9 پدې کې د محاربینو تذکرہ ده چې کوم تاسو په جنگ دي نو دا وی حکم انما ينهاكم الله یقینا من تاسو الله عن الذين د دوستۍ د هغه چانا قاتلوكم چې جنگ کړي دي تاسو سره یا جنگ کوي تاسو سره په دین فبارا د دین تاسو واخرجوكم او اخرج تاسو من دیارکم استاسونا وظاهروا او امدادی کرے دے دا یوبل علا اخراجکم و اخکل استاسونی یوبل مرستے کرے دا امدادی کرے دے داغین اللہ تاسو منع گئی دس خبرنا انتو اللہم چی تاسو دوستی اگئی دوی سارا دین اللہ منع گئی خواہ دوسرا دوستی نہ کوئی دا د دوستۍ لایق خلق نه دي او بیا وی او چا چې دوستی او ساتل دوی سره فاولئک پس دغه کسان هم الظالمون هم دوی ظالمان انت ولوهم دا هم بدل د چانا د عن الذین انما ينهاكم منقی تاسو الله د سنا د دوی د دوستۍ دوی سره دوستی نه کوي اوس ورپسې چې کوم آیات دي کې قانون عام دي د پاره د مؤمنان خو یا ساته په ذکر د مسائل سته په ذکر د مسائل سته سره یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو اذا جاءكم المؤمنات کله چې راشي تاسو ته مؤمن زنانا مهاجرات هجرت کوونکي فامتحنوهن اول مسئله اول قانون اول امتحان اول مسئلہ صدا فامتحنوهن پس امتحان اخلعی دوینا وګوره دا سینه چې د خاوند نه تنګ شوی روانه شوی په ظاهر وایي زه مسلمان یم ها کچری واقعي د ایمان په محبت کې راوړي نو بیا خو قابل قدر نو زکای جوړي یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو کله چې راشي تاسو ته مؤمنانی مهاجرات هجرت کوونکي فامتحنوهن پس امتحان اخلئ د دینا دا امتحان ستاسو لپاره چې ستاسو د دنیا د نظام او معاملات برابرۍ باقي الله ته خور سمالو
الله تا هر څه معلوم دي چې دا څومره وبو کېدا الله عالم الله خاص ودی ایمانهن په ایمان او د باندې الله ته امتحان ضرورت نشته الله ته هر څه معلوم ایدما مسئلہ فَإِنْ عَلِمْتُمُهُنَّ وَاسْكَچَرِ معلوم کئی تاسو دیلارا مؤمناتنا چدا ایمانداری دی مؤمناتنا چدا سنی ایمانداری دی نترم مسئلہ وسواورا فَلَا تَرْجِعُونَ پس مو آپس کوئی دیلارا إِلَى الْكُفَّارِ کافروتا کافروتا بجانا واپس کوئی ولی سلورم مسئلہ لاہن ندی مناسب یا لاہن ندی حلالی لہم اویلا والاہم اونا ندی روادی مناسب دی لہن اویلا خدا مانا ما غلط ہو تازو بھی مخیال نہیں مکبارو دیکھلو انداز ہوئی بیا وکیلا فلا ترجعون بس مو آپس کوئی دیلارا الى الكفار کافر ہوتا لاہن ندی دی روا حلال لهم اویلا والاہم او ندی مناسب دی لہن دیلارا دا زنانا کافر لا حلال ندوس او ناغ کٹا سره د دې مناسب چرته مؤمن او چرته کافر دا نه برابرۍ نو اوس که چېرې دې پیسې ځان سره راوړي څنګه چل به کېږي بیا هغه پیسې ورکړي خو زنانه به نه واپس کوي ځان سره پیسې راوړي دي که نه لاک دي یا زیاتې دي یا کمې دي هغوی وغواړي چې یاره زموږ هغه پیسې خوراک باید دا واله وروړه ځه چاته ونه ګورې چل پیسی والا ورکا وآتوهم ورکا ایدیتا ما آغ عمال چبی خرچا کردی وخذو باندی لا والا ایجیدا دستا قابل الخبیصات للخبیصی دالا پلیتا دا پاکا دا پاکو لپارا دا واپس کی که پیسی واغلا شاکو نبور نو زکائی دیوئی ولا جناح علیکم نشتد گناہ پتاسو باندی چنگا اکئی دوی سارا اذا آتیتمون کلچی ورکی اویتاها مجبورون مہرون آداوی نکاح اکا شرعی و مہر بپکی دانا چیارا سوک دیارا ادلی به څوک زمانه تپوس کی الګ سغوا پیدا غړه خونه چې د غوګ نه نیسه بیا نه نکاح شرعي دی او نکاح شرعي کی مہر دی ښا مہر والله ورکا صحیح دی نو زکای دی وی بلا مسئلہ ذکر کئی ولا تمسکو او ما حسار وی ما راتنگ وی کم سمراتنگ وی نکاحونا الکوافر دا کافر خزون ساسر بکور کی کافر دا بیلاری کوا دا گندیڑا کا دا مئی سارا ہو لریش پیسا زازا لرکی گا دا کافر دا نو زکای دی وی ولا تمسکو او ما راتنگ وی مہی سارا وی نکاحونا دا کافر خزون مئی سارا ہاں اس بلا مسئلہ ذکر کئی کچر ستا خزوا او اغا مرتد شو لالا کافر ہونا ازان سر پیسیون ویلی نو ایلکا الخبیثات للخبیثین خبر خو ختم دا کچھ کم نقداور اول لغرا اغا تیو مانا اگر مطالبہ نو کا نزکائی دی واسألو او مطالبہ کئی دی کافرونا ما دا آغ عمال انفقتم چی خرچ کرد انتاسو پتی خضو او قد انواری دا کافر ما آغ عمال انفقو چی خرچ کرد اوی پخضو بے شک دا پیسو عدلی بدلی ہو گئے وہ زنانو پتی نہیں خواہ ہاں دا کافر نرالا مسلمان دا پیسی را ورلی استا غلالا کافر دا مرتد شوا پیسی ورلی
پیسې یو بل عدل بدل وکړي خو زنانه وپکې سمجھ کړه مسله دې طرف ته اشاره ده ذالکم حکم اللہ دا حکم دا اللہ دے یحکم بینکم فیصلہ کئی پمیز انستانسو واللہ علیم اللہ قوت حکیم او دا حکمتن بادشاہ دے وَإِنْ فَاتَكُمْ یو بلا مسئلہ طرف تے اشارہ دایات کو توجیحات دا مسلمان دے خزے مرتد شوا لارا کافر ہوتا پیسیوں بیلو اس دی کافر اسرا معاہدہ دا احد شوے دی مطالبہ ہوگا کہ بھائی پیسے راکا اگر بھائی پیسے نہ راکا صحیح تھا اے داغوی نے یو مسلمان ہے سو استاسو لرانا پیسے راوڑے وس اگوی پیسے ختم ہوا ہے آگا پیسے جو دیکھا ایڈا والا رو رہا داستا پیسی تھی مسلمان لوارا ستا دومرا پیسے وڑوی نا ایڈا والا داگا آگا پیسے آگا لپا سارے دوارا ندا یو توجی نو پدی توجی مطابق زمانہ کم شیئن مراد مال دی اگر چی پختوں کی معنی راضی یو شیئ وزب معنی کم دا مال وَإِنْ فَاتَكُمْ او گچری پاتیشی ساسو شیئن یو شیئ یعنی مال من ازواجکم دا بیبیان استاسونا الالکفار کافرون تا او تا مطالبہ اکنا غنرہ کی نفعاقبتم یا سادا دا اید عقابنا ندیخا لکا سنگا چی تفسیر علمانی ہوئی ولا من العقاب صحیح جی دا دا حکمین دے اور چی دا دینا چنو دا پا مانا دا انتظار دے دا لمبر دے نو مانو کا فعاقبتم بیاراشی لمبر دور کول استاسوں پیسو داویتا نفعات الذین پس ورکیدہ پیسی آغازوانتا زہبت چوری دی بیانو داویہا مسلم پمقدار دا آغا مال انفقو چدوی خرچ کرے دے خوش بدی مانا باندے آغا مقدار آغا زوان تاوالا کھارو را داوالا ساتوی فی دا یو مانا شا دویم مانا دا خپاغا صورت کی جنچکل عہد او چی عہد مات شو نفعاقبتم مانا بیا دا سزا دا اے تا جنگ شورو اغوی لدی شکست ورکو تالا اللہ فتح را دا مال غنیمت راغے دما شیخ غلام حبیب سے عبد اللہ پا قبر رحمت نولی اغوی ہے خلق وگو یو کروڑ روپے رانے اس ددی زوان لک روپے وڑی دی وید پا دی کروڑ کے اول لک روپے براتو دے کی دی زوان لگور کے دعوی خلا ولی دا لک خدا کافر و تحویق ہے نا دا زنانے وڑی نو دا کروڑ نبا لک روپے راتو دے کی دی زوان لگور کے باقی چکم 99 پاتے شوئے آگا با تقسیم کی پا مجاہدینو بان سمجھ کے رالا مسئلہ جی نو دی صورت کی معنوں کا وَإِنْ فَاتَكُمْ او کچری پاتیشی استاسو شیئن سشی من ادواجکم دبیبیان استاسونا الالکفار کافروتا فعاقبتم بیاتاسو سزا ورگئی کافرانوتا بچنکی وزد عقاب نشو یا تاسو صدا ورکے چاہتا کافرانو تا پسکی پجنگ کی او اللہ فتح راکلا اور تیمکونے میں امکونا رسا پاتی شولا اے دعویٰ سر کے دن آگا لورگا لگا چی داگا کور والا ورگا نا مرتد شو مردارا نو آگا طرف تا اشارہ گئی پس ورگئی آغا زوانتا زہابتا چی ورد بیبیان دا ہویا پر مقدار دا آغا مال انفقو چی دوی خرچ کرے دے واتقوا اللہ او یرئے گئی دا اللہ نا آغا ذات انتم چی تاسو بھی پاغا باندی مؤمنون ایمان راولن کی چتا سو پاغا باندی ایمان راولن کی دا قدرات نو یرے گا سیدہ جی وس یا ایوہ النبیو دا قانونی خاص سے دا پیغمبر لفا زنانا رالا زنانے وغیرہ
यार जी बैत कवल वाड़ो बिल्कुल बैत होगा वो पर शरायत तो सिट्टा हो सारा सही है जी ये बैत न मन कुरान की जिक्र है मारा वो का बैत वो पर शरायत तो सिट्टा कम कम शरायत वगवर तकेदा या अय्युहन नबी ए नबी मोहतरम दाखिल समाना रहा या अय्युहन नबी ए नबी मोहतरम इज़ा जाअकल मुमिनातु कलची राशी तासखा मोमिनान इज़नाना ची बैत उकी तासरा तो सही तो बैत होगा वो पदी शर्त अल्लाह युशरिकना पदी शर्त ची शरीक बा न टेरावई शरीक बा न जोड़ई बिल्लाही दा अल्लाह सारा शैआ हिस्से यौशा कि अकीदा बदरुस्त शर्क बना गवा देमा वला यसरिकना औगलाब अन कई दुई न पदबिल बाजार की न पवदू की न पमड़ो कोई भी साहब हाँ अदा न जी प्रदेश चप्पल अदा कोई में वो बजनी खिला बने सही है जी और द्रेम शर्त वला यज़नीना और नबा जिना कई दुई हिंदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नास्तो नबी अलैहि सलाम या ला अल्लाह युशरिकना बिल्लाहि शैया सैयदा वला यसरिकना बिसैयदा वला यज़नीना वला यज़नीना जिना बनते अगर मन पर कुफर की जिना न देकर तसव्वुर न देकर तो ईमान पर हालत की बसंग जिना हो मन पर हालत कुफर की जिना न देकर अचवसु ईमान रावळे ने नो मन बददी तसव्वुर संगत हो मन स बाजारने लिव मन द कुरैश जनाने द कुरैश जनाना तो सोचो का और नन सबादा पलिती आमदा खपती गए मां अल्लाह के ज़मीन को तो हिफाजत استرغو زنا دا وګونو دا لاسونو دا الله دې رحم وکړي نو دریم شرط دا چې زنا بنه او سلورم او نبع وجنی اولادهن خپل بچی چې څنګه داوي کنه دا هندي دستر ګنو کړتاوي یمنګا پډیر نازو نخرو باندې په مکه کې لوي کړی په بدر کې دنتا چټنیاں نه جوړې کړې نبی علیہ السلام ورته هغه ما سره جاته نو کړی دا الله حکم ما کړی ایته وای چې را اولاد بنوي ني یمنګ پډیر نخرو باندې پاللیو ډېر په نخرو باندې کړیو او په بدر کې دنتا چټنی جوړا کړو دا دینه په بدر کې چټنی جوړ کړه د الله پیغمبر ورته وي ما سجاته نو کړ خدای الله حکم والا د چا حکم د الله حکم صحیح دی نو ځکه دی وي ورپسې سوي ول آیاتینا کا او نافرما ول آیاتینا او راتلب ان کئ به بهتان په بهتان لګولو چې جوړوي بیا بین ایدیهن پمیز دلاسنو اخپلو و ارجلهن او پمیز د اخپو اخپلو سمقصد بعضو یروی دا آلائی جارحہ دی کنا دا دی دا وجه نا ذکر دا دی دا وجه نا ذکر کرا منگو صحیح دا انکار نکو خو بیا بوم سا مقصدی کنا بینا اے ایدیهن اے پمیز دلاسنو دا دی سا مقصد پردیوی کے بندگا کئی پردیوی کے ویدہ زمان دا سی بندی صحیح ہے جی وَأَرْجُلِهِنَّ او پمین دا اخپو اخپلا اے ولدی زناب پکیوم نہیں خواہ کہ پختانو ورطا چی حرامی ہوئی صحیح ہے جی نوزہ قائزے ہوئی او نافرمانی بنگیستا فی معروفین پہسا کار دا دن کے پدیش پکو شرطنو باندے کبھی تیاری فبآئعهن پس بیتو کا دبی سارا واستغفر لهن او بخن اغوالا دبار دبی دا اللہانا میں تحکم اکسر بولی بھی صاحب تصور صدر آسان مقصد ستا ستا پوکولو لفا
چیرا ستا په عبادت کې لذت راشي خوند راشي او ته چې د چانه لاس نیوه کوي که نه نو په دې نیت کوي چیرا د ده په دعاګانو کې زه هم شامله شم د ده په دعاګانو کې زما هم حصه راشي دغه مقصد نه د دې نه چا انکار کړلی نه به ترې څوک انکار وکړي د دې نه چا انکار کړی نه به ترې څوک وکړي خو ها دومره ویو موږ نه ویو حکیم الامت مولانا اشرف علي تانوي رحمه الله وایي چې څوک زیات په دې کې ننوتی دی هغه د بدعاتو نه بچي یا ساته نو ځکه یې وایي بس بخښنه غواړه د پاره د دوی د الله نه ان الله یقینا الله کریم غفور الرحیم بخښونکی دی او مهربانا بخښونکی مهربان او یا ساته حدیث د ام عائشہ دی رضی اللہ تعالی عنہ امام بخاری هم ذکر کړل مشکات هم ذکر کړی دی تفاسیر هم نقل کړی دی ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وی زمادی د الله په ذات قسمی چې د پیغمبر لاس چری د یو زنانه په لاس کټ شوی نه دی د پیغمبر د زنانه سره بیعت کړی دی نو د کلام په ذریعہ کړی دی د خبرو په ذریعہ تقریر ورته کو صحیح تاسو ټول زمانہ بیت کې ځای اگر چې بیا بعضی طریقې دا هم دي چې یاره هغه رومال یو ورځو پردې نه اخوا د دې یو سر تاسو نشي بل سر یا یو دوبو پیاله راغوښته په هغې کې نبي علیه السلام روم بیا خپل دست مبارک کې خو خپل لاس مبارک لرې که هغه پیاله د پردې نه اخوا زنانو ته کړه هر یو په دې کې لاس دی بس زما سره بیت کېږي دانه کې لنګې ورته ولې چې راځئ جړه جړه نی نام فتح خان ہے پنجاب کې دا مصیبت دی هغه دغه څنګه چاپی کول به کې شروع شي دا نشته او که په دې رد کوي بیا وایي وګورئ تصوف نه مني تصوف نه چا انکار کړی وروره دې نه چا انکار کړی نو ځکه یې وایي ان الله یقینا الله کریم غفور الرحیم بخښونکی مهربانه دی یا ایها الذین آمنوا هغه د سر د صورت ته خبره بیا بوتله صحیح ده جی هغه د سر د صورت سره یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تتولوا دوستی مکوئ قوم اند داس قوم اند یو قوم سره غضب الله داسی قوم چې الله په غضب کړي دي علیهم باغوی باندې وہی بھی صاحب قومن سمانا میں اکڑا دا یو قوم سارا غضب اللہ داسی قوم چی غضب کرے دی اللہ علیہم پاغوی باندی آیات مشکل نے توجہ ساتھ ہے قد ایسو من الآخرہ تحقیق نا امیدہ شویدی من الآخرہ یعنی من الایمان الآخرہ دا ایمان دراؤڑو دا آخرتنا دا ایمان دراؤڑو دا آخرتنا کم آیا ایسل کفار لکچی نا امیدہ شویدی کافر لکچی نا امیدہ شویدی کافر دا من ابتدائیہ کا نو چی من ابتدائیہ کی کنا نو بیا تغا کفار نا دغا کافر مراد واخر او یقینا دا اسم ظاہر پدے دغاو کا اصل بسی کما یئیسو بش نمانوں کا قد یئیسو تحقیق نا امیدہ شویدی دا ایمان دا آخرتنا کما یئیسو لکچی نا امیدہ شویدی دغا کافر من اصحاب القبور دا پورتکیدو دا خاوندانو دا قبرنو والونا من به ابتدایش دا کفار نه دغه کفار مراد شو او یا کبل بیان اخلي
तो क्या मानो का कद यइसु तहकीक ना उम्मीद शवीदी मिनल आखिरा द सवाब द आखिरतना कमा यइसल कुफार लगची ना उम्मीद शवी सवाब द आखिरतना अल कुफार काफिरान कम काफिर मिन असहाबिल कुबूर कबूर di berada di dalam bicara sama kira lagi yamin iktidaya yamin bayani mutardid al-bulid surati mumtahina fa insyaallah suratul saf kala jumlah inshallah